دا ته چې زی اخر بلاړ شي او ماته ګړی په ګړی مو وای چې زما دا زما خپل لیکلی شیر دی شیر دی ګټه پته خاطر جان را سره دا به مې لږ دغه وکړي یا څه وته وایي غرونو سره بیخی موجود یو منګه وایو چیرې زمنګ آواز کم کم زیته رسی بلکې زمنګ ویډیو راتاو شه بس دا غرونو خلک ویني دی خوشا الګړ خسته ښکاری ښه دا خو اته کوزه یې مخه ست دا خو خبره نه دا نور خسته دی نور هغه خایست کم دی نور لاله زمون په مخ راځي او دا دغه چې کم دی نن مازیګری کې قدرتی انسان لا الله په خایست ور بخیلګ خاطر جان د مور بخیل خاطر جان د مازیګر سره تړلی یو سو ګرم ګرم شیرونه زمون دی د مازیګر چې څنګه تیر شو داسې به تیر شي داستا لیونې مینو په مازیګر دې کړي لاړی او مازیګر د مرغورو کړي زین او یو بل د عمرانه او مازیګر زیړی انورا او پرو غزله وای د نارو غزله سلام او مازیګر مونږ د قبول مشو او ایمان مازیګر مونږ د قبول مشو د دین د پری خو د ایمان کوي سوالونه ایمان کوي سوالونه د کلی مازیګر د خستګور او دا غکوره په جوړه ګذر تزینه کلی مازیګر عمران ډیر زیات مسیوی ډیر زیات د خون دی او زه وایم چې څومره مازیګر ډیر مودباد کلی تر اغلی ډیر مودباد ډیر کلی تر اغلی بلکې موږ د عمران دی په کلی کې میش یو غو جون پکې تر سره کوم موږ مسافر یو بهر کې په عمران مخال اغلی دی بیا ډیر زیات منه کوي سر دې مار روان دی دا کیسه په ډیر نو کې تو نظر کې د سر روان دی د ملاقات لا نو زه هم چاسې نه پېټه پې ویني بیا به کور سره وای معلوم بیا به کیسه بلګا شته هغه بلې د زغ بیا به بیا به نور خراب دي بهر کې دا چې تړلې خبرې دي جون قیمتي دي چې کم اوریدون کې زمنګ आवाज اورونه جون قیمتي دي ما ځګر نه خواندلې جون انجای کوي او په دې نه چا خواندونه غستو عمران دا یو خبر دی چې هغه انسان نه دی بیا انسان نه دی خوشي او جون دې د مزې دې مړه څو کوجې دې مزه مزه به خپل جوړه مطلب دا چې جون بزان تخپل د مزې کې کتاب تکلیفونه باندې راوغستا جون بل په تکلیفونه یو انسان دې سي خاطر جان سي چې ته پوس کې بس په ګلو په دغه به روان شي مطلب په صورت وي خفګان خسي ورته شروع کی فریادونه فریادونه به شروع کی فریادی ورته ویل کی کنه نزان فریادیان هم دي جوړول په کار همیشه چې کوم دې پر امید اوسېدل په کار دې امید ژوند دې پر امید اوسېدل دا دا ونه دا نو ونی ته بری چې په ګور ته ولاړې او رښتیا ته په دې چې د سی وی پی ونه دا چې دې په دې دا وخت په ختمې دوه دې خاطر جان یو سو شی بي پاتې دې سبا اجازه په والو ورو دې چې هر چاته خوشاله اوسېدل ځاته مننه خاص دې آباد دې دون کو رښتیا موږ تاسو د مینې قدر کو تاسو